بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران وینوالو. زه یم یاد اسرت د ښکلا ټي وي په شیشه باندې. قدرمندو موږ سره چې کوم نن ښاغلی شخصیت دی نو هغه زه به داسې ویم چې په پښتو پرمختګ دپاره ډېرې هلې ځلې کړي دي، اوس هم لا لګیا دی د پښتو ژبې دپاره، د پښتو ژبې د پرمختګ دپاره خپلې هلې ځلې جاري ساتي. هغه شعر دی چې ښکلې را روان دی خدایه خیر، زړه مې په لړزان دی خدایه خیر، او حسن یې کافر دی سیزې مې، زړه مې مسلمان دی خدایه خیر، او کور د هر غریب یې سملو، دا څنګه باران دی خدایه خیر. مینوالو موږ سره چې کوم قدرمن شخصیت دی پروفیسر ډاکټر سهیل صاحب د پښتو ډپارټمنټ چیرمین دی. امید لرو چې تاسو به د دې نه ډېرې ګټورې خبرې واورئ انشاءالله. باز پکو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یو ځان مننه تاسو د ټي وي باندې مرکه کوئ. قدرمنده مشره مینوال، تاسو د ښکلا ټي وي په شیشه باندې ویني. دا راته ووایئ چې پښتو ژبه زموږ داسې ووایو چې مورنۍ ژبه ده، دا څومره حده پورې موږ ووایو چې دا روانه ده؟ آیا د اردو په نسبت د پښتو کار سیوا دی کم دی؟ او یا آیا دا د نصاب په کتابونو کې ولې نه راځي؟ دې ته هغه ځای ورکول کېږي ولې نه ځي؟ تاسې د دې چې تر څو پورې د پښتو ژبې تعلق دی او د هغې د دې ملک د نورو ژبو سره د موازنې تعلق دی، نو پښتو کې دومره توان شته، د دې په ویونکو کې دومره توان شته، د دې په شاعر او په ادیب کې دومره توان شته چې د تېرو شلو کالو نه دا د پاکستان د پرمختګ د ژبې په لیسټ کې په دویم نمبر کړه. مخکې دا تاسو که د 98 د سرشمارې نه مخکې وګورئ دا په درېیم نمبر وه، اوس دا دویم نمبر شوه. نو د پاکستان چې اوس کوم سرشمېره شوه په 2019 کې کال 2019 کې نو پښتو 14.5% خلک وایي، 4.5 کروړه خلک یې وایي په دې ملک کې، او دا په دویم نمبر ده. نو دا خو د دې د ویونکو د ادیب د شاعر توان چې د هغې له لاسه داسې شوه. تر څو پورې چې د پښتو ژبې د زده کړې د ژبې په توګه خبره ده چې آیا دا د مورنۍ ژبې په حیثیت په سکول کې ولې نه ویل کېږي، نو په دې کې موږ ډېر بدقسمته یو، او د دې بدقسمتۍ تاریخ ډېر اوږد دی، ډېر لوی دی. باید چې موږ د تاریخ نه زده کړه وکړو او د مخکې تګلارې لپاره موږ له ځان نور مقاصد جوړ کړو، او هغه دا دی چې دلته زموږ بدقسمتۍ نه پښتو که په سرکاري سکول کې شته، لاول په صرف سرکاري کې د بل ځای کې شته، خو هلته کتاب نشته، هلته استاد نشته. د پښتو اوسه پورې تاسو وګورئ چې تاسو د سکول نام وکړئ چې په سرکاري سطح باندې دا په کومو سکولونو کې ښیل کېږي، هلته استاد ځي نه، ښیي نه، او ماشوم دې سره ډېره دلچسپي لري، په دې په ډېره اسانه پوهېږي. خو په پرایمري سطح باندې هم دا حال دی، په ایلیمنټري سیکنډري کې هم دا حال دی. او د هغې که زه تاسو ته تجزیه درکړم نو د هر بورډ، د هر سیکنډري بورډ په دې پښتونخوا کې 9 تعلیمي بورډونه دي، په دې کې په هر بورډ کې د پښتو زده کوونکو په 10 چې کومه موږ سره ډیټا ده یا د 9 د هغې تعداد ورو کړي. یعنې مطلب وجه بنیادي طور باندې دوه وجوهات دي. یو دا چې د پښتو په مقابله کې دوی ایښي د ډرایینګ، نو ډرایینګ چې دی نو هغه ډېر کم محنت غواړي او په ډېر کم محنت باندې تا ته ډېرې نمبرې میلاویږي. هلکان دلته جینکۍ هلکان دلته ډرایینګ خوښ کړي ځکه چې هغې کې نمبرې ډېرې میلاویږي او هغې کې 2-4 تصویرونه جوړوي، نو یو خو دا وجه ده. آرټ کوم دي لکه داسې وایي چې دا زموږ د بنیادي کلچر حصه ده. خو په نړۍ کې داسې خبرې چې د ژبو مقابلې ګروپونه پیري او د پرفارمینګ آرټ، یعنې دا پرفارمینګ آرټ دی که نه، ژبه چې ده نو هغه زما د خوب سره تعلق ساتي. زه چې په کومه
ژبه کې خوب وینم نو هغه زما په سایکوموټر ډومین ورته موږ وایو په انګریزي کې هلته جوړېږي او هغه زما د هغې اظهار زما په ژبه کېږي نو دا خو زما د ژبې اظهار شو خو د لیک اظهار د پرفارمینګ آرټ اظهار چې دی نو هغه زما د لاسو په شکل کې کېږي نو د پرفارمینګ آرټ خپل څلور پنځه مضمونونه پکار وو په هغې کې ګروپبندي پکار وه ستا دا وخت کې دا که دا او د ژبې خپل پکار وو مثلا دا پکار وو چې ته اردو ژبه وایې که ته پښتو وایې که ته عربي وایې که ته فارسي وایې نو دلته مقابله چې ده نو د پرفارمینګ آرټ او د ژبې ده چې دا دوه مختلف شیان دي نو چې په دې کې تا یو شی اوچت کړو نو بل پاتې شو که نه نو چې پاتې شو نو د دې له وجې نه د اظهار هغه چې کومه طریقه وه خبره وه پاتې شوه یو خو دا غټ وجه ده چې دا پښتو خلک نه وایي دویم نمبر وجه دا ده چې استاد نشته که استاد پیدا شو پرنسپل په استاد باندې زور راوړو ماشوم ته دا وښودلې شوه نو دا به ډېره ګټوره خبرې دریم نمبر چې غټه وجه د هغه دا ده چې هر کال د پرایویټ سکولونو تعداد سیوا کېږي پرایویټ سکولونه ځان په دې بد ښکاري هغوی په دې ځان بد ګڼي چې زه په پرایویټ سکول کې پښتو شروع کړم نو ما سره په دې وخت کې چې کوم 17-18% تعلیم د پرایویټ سیکټر په لاس کې دی هلته پښتو د سره نشته دلته په مدرسه کې هم نشته 12-13% ما سره مدرسه ده هلته هم نشته پښتو دا مهال صرف په سرکاري سکول کې ده او په سرکاري سکول کې چې ده نو په هغې کې د مضمون د انتخاب د وجې نه ډېره کمه ویلې کېږي نو دا د مضمون د انتخاب جدا شو دا سخت نامنکلیچر جدا شو نو بیا پښتو ډېر خلک ډاکټر صاحب دا راته وویل چې لکه د پښتو ژبې سره د مېرمنې مختلف پولې کېږي داسې ده که نه چې په 10 ترمیم کې یو غټه خبره دا وه چې تاسو د پاکستان 15 مورنۍ ژبې قومي ژبې ډیکلیر کړې تر څو پورې چې دا مورنۍ ژبې قومي ژبې نه وي ډیکلیر شوې نو تر هغې پورې د دې د آیین لاندې د پاکستان د آیین لاندې د دې د پرمختګ لارې دا به نه کولایږي او دې سره به د مېرمنې ژبې سلوک کېږي موږ سره سندي هم مورنۍ ژبه ده خو چونکې هغې ته د صوبایي حکومت مرسته قانونسازي شوې ده اکټ راغلی دی نو هغه د قانون د لارې هلته سرکاري ژبه ده موږ سره بدقسمتۍ دا دی چې پښتو موږ د قومي یا سرکاري ژبه نه کړه دغه رنګې پنجابي هم نه ده دغه رنګې بلوچي هم نه ده دغه رنګې بل څه نورې ژبې هم نه دي نو دا یو سندي ته دا اعزاز حاصل دی چې هغوی په دې کار کړی دی او هلته مېرمنۍ نه ده بلکې هلته پلارنۍ ژبه ده دلته موږ سره دا کار دی چې مېرمنۍ ځکه چې قومي ژبه نه اوس چې قومي ژبه نه ده دلته د 9% ویونکو ژبه چې ده قومي ده او د 14% ویونکو ژبه قومي نه ده نو زه حالیان په دې یم چې دا قوم خلک څه پوهېږي د دې تعریف څه دی د قوم ډاکټر صاحب دا راته ووایه چې مخکې هم شاعري کېدله خلکو د شاعرۍ غټ کار کول اوس هم شاعري کېږي مخکني دور ته چې موږ ورشو نو هغه شاعري تاسو څنګه محسوسوئ او اوس چې کومه شاعري کېږي په دې هکله تاسو په دې اړه باندې تاسو څه وایئ مخکې مقدار کم و معیار ډېر و خو اوس چې دی نو مقدار زیات شوی دی معیار راپورته دی خو بیا هم موږ دواړو ته مثبت نظر باندې ګورو لکه مثبت نظر په دې ګورو چې که ته معیار اوچتی نو دا به د ډېر مقدار هم اوچتی نو چې مقدار ډېرېږي نو معیار ورسره هم ډېرېږي نو دا نه ده چې په موجوده وخت کې شاعري ښه شاعري نشته او ښه شاعري کېږي نه ډېره ښه شاعري کېږي خو چونکې د بده مرغه موږ سره یو خبره دا راغله چې سوشل میډیا چې زموږ چې کوم ښه شاعران دي په سوشل میډیا نشته او زموږ چې کوم شاعران یا کومه شاعري ښه نه ده په سوشل میډیا ده او بیا زموږ په کومو شاعرانو کې چې ښه دي او په سوشل میډیا دي نو ډېر کامیاب دي یعنې زه تاسو ته ممتاز له راوایم چې په دې دور کې د ممتاز او رغزي په شانتې شاعري دا تاسو به ونوینئ چې دلته موږ څو په کوم دور کې موږ پیدا شوي یو په هغې کې موږ ممتاز ولیدی چې هغه څومره هغه سره د لفظونو جادوګر دی هغه دومره ښایست دی هغه سره چې هغه دونه شاعري کوي اوس ممتاز لالا چې دی نو ځکه سروایول وکړ چې هغه په سوشل میډیا ان دی ادې دنیا سره ځان وچلو صحیح دغه رنګې منیري ته وګورئ هغه ځان وچلو په سوشل میډیا باندې او دو سره په مقابله کې راغی یا اباسین صاحب شو نو د دوی هغه شاعري چې ده نو هغه په خلکو باندې تسلیم شوه ومنلې شوه خو زه دا ګڼم چې په هره ضلع کې
د شلو دېرشو شاعرانو په تعداد کې معیاري شاعران اوس هم شته. لکه زه تاسو ته یو شاعر وایم تسکین مانیوال په سوشل میډیا نشته، خو څومره بهترینه شاعري چې هغه کوي نو هغه مره بل څوک نه کوي. خوش سهرا د زمانه او دومره ښایسته شاعري که نه، خو افسوس څه دی هغه دا دی چې هغه د نوې نن زه تاسو ته یو ډېره عجیبه خبره وکړم. مونږ ما زه چېرته لګیا وم نو ما یو پوسټ وکړ چې تسنیم صاحب کله وفات شو نو ما پوسټ وکړ. نو ما ته یو ملګري ووي چې نن د دې پوسټ نه یعنې د تسنیم صاحب د مرګ نه پس ما ته پته ولګېده چې تسنیم هم شاعر و. نو دا ګوره دا نن مونږ که سوشل میډیا ته راوړو د هغه شاعران مونږ سوشل میډیا ته راوستل د دغسې پاڼو د لاسې د دغسې ویب ټي وي د لاسې، نو بیا به مونږ ته به پته ولګي چې څومره معیاري شاعري کېږي. نو معیاري شاعري شته کېږي په هر ضلع کې، ما خو تاسو په هر ضلع کې شل دېرش شاعران داسې شته چې معیار ادب لیکي، خو د میډیا نه پټ دي. بل ډاکټر صاحب لکه زیاتره چې موږ وګورو د اوسني فلم د نوي پل چې کوم دی زیاتره دی د شعر میدان ته رادانګي او کوشش هم دا وي چې یاره ما یو خپل کتاب چاپ کړي، خو په اوس دې خوا موږ وګورو نو د نثر ډېر کمی دی. نو آیا د نوي پل ته تاسو څه ورکولی چې دوی اول نثر ته راشي او که نه شعر ته راشي؟ داسې ده که نه چې خلک وایي زه اگر چې ورسره ذاتي ډول باندې اتفاق نه کوم چې شاعري چې ده د الهامي څیز دی. نو الهامي څیز کې خو داسې کار وي چې آمد کېږي، نو په آمد کې د ورځې خلک شپږ نظمونه او غزلې ولیکي، په نثر کې نه کېږي. په نثر کې ما شپږ کاله کې یو کتاب شروع کړی دی او چې کله یې راواړم نو نیمګړی راته ګران عمل دی. نثر لیکل ډېر ګران عمل دی. نثر لیکل زه وایم چې د پایې چېرته یو څو ادیبان پاتې شو چې هغوی نثر لیکي. همیش خلیل صاحب نه واله نه مشتاق مجروح یوسفزی پورې لیسټ چې دی دا ډېر که تاسو راولئ ډېر کم دی، ډېر ورکوټی لیسټ دی چې هغې کې خلک لګیا دي نثر لیکي. او بیا پوهنتونونو والا چې دي نو هغوی بالخصوص چې دي نو هغوی نثر لیکي. هغوی د پوهنتونونو استادان تاسو وګورئ هغوی شاعري ډېره کمه کوي، هغوی ټول نثر لیکي. نو دا خو ډېره حوصله افزا خبره ده. خو دلته دا وګوره که نه چې په نثر کې ته بغیر د دلیل نه خبره نشي کولی. دلیل غواړي ریسرچ، تحقیق، څېړنه، او دغه یو ګران کار دی. نو دغه ګران عمل د لاسه څه چل دی بس شارټکټ لاره ته خلک تلي چې شاعري چې ده هغه کوه. بیا ځینې شاعران داسې دي چې هغوی آمد والا هم نه دي، هغوی قصدن عمدن ټکو جوړښت موړښت جوړ کړي او بیا په دې سبک کې ځان شامل کړي چې کتاب نه چاپ شي. ځکه چې بعضې وخت چېرته وظیفه اعلان شي نو چې صاحب کتاب شاعران نو بیا هغه چې تر وباسي نو سم ډېر وي که نه. ځکه چې کتابونه په دې وخت کې 3,500 کتابه د شاعري چاپ کېږي په کال کې. بل ډاکټر صاحب دا راته ووایي لکه کتاب د اردو هم چاپ کېږي، د انګلیش هم چاپ کېږي، په هر سم باندې وګورئ په هره ژبو باندې خپل خپلې ژبې نمایندګي کوي. چونکې زمونږ کتاب اول موږ سره داسې ووایي چې لکه دې ادیبانو شاعرانو سره اول پیسې نیولې د خپلو بچو هغه رزق چې کوم دی د خولې نه نوړې راشکولي دي. د بده مرغه چې فرض کاغذ چاپ شي یا موږ اخبارونو کې رسالو کې دا کو بیا چې کله کتاب چاپ شي اول دکاندار نږدې دکاندار کېښودي چې قیمت موږ به بیه ولې ایښي 200 یا 1,500 هغه څوک نه وي. د اردو کتاب دی چې دی خو هغه په 1,400 په 2,000 یا په 3,000 خرڅېږي. دا څه وجوهات دي؟ داسې ده چې موږ ما تاسو ووایي چې یو دی کراود یعنې حاجیونه یعنې عام ولس. موږ سره قاریان قاري پشته قاري زما کتاب اخلي او ډېر کم تعداد دی، ډېر کم تعداد دی. عام ولس ما متوجه کړی دی، عام ولس ما مجبوره کړی نه دی. عام ولس ته ما په خپل کتاب کې په شاعرۍ کې څه کشش نه دی چې هغه نه وي والي. لکه ته وګوره که نه مارکیټ ته لاړ شه زه تا ته 10 شاعران ښیم پټا دغه 10 واړو مارکیټ ته لاړ شه کتاب یې نشته. د منیر بنیري کتاب چې په کومه ورځ چاپ شو 3,000 په لومبۍ ورځ خلاص شو، په لومبۍ ورځ خلاص شو. او دا هم درته وایم چې 2,000 بیا بل چا چاپ کړ چې خاص یې کړ، نورو خلکو پکې غلا هم کړه. نو مطلب دا دی چې په پښتو شاعرۍ کې څه وي خلک یې ضرورت دی. اوس زه ما یو نوی خیال، یو نوی آهنګ، یو نوی فکر نه دی راوړی. زه په هغه زړو ټاپکس کې لګیم او شاعري کوم نو هغه خلک بور کوي که نه. دلته مسله ما سره ده، دلته ما سره دا مسله ده چې خلک د مولا خبرې ته غوږ نه ږدي ځکه چې یې ریپیټ کوي خبره.
هر ته جمعې مانځه کې وګوره جمعې مانځه کې هغه چې الله اکبر وي هغې نه مخکې خلک لاړ شي د ده خطبې ته خلک ور نږدي ځکه چې هغه خلک بور کړل دغه رنګه کار موږ شاعرۍ کې وکړو تاسو اوس وګورئ چې زه تاسو ته ویم چې که څوک ښه شاعري کوي که نه نو هغه البته موږ داسې اجتماعي طور باندې د دې انحطاط ښکار یو چې موږ د پښتو کتاب نه د پښتو شاعر هغه د خپلو بچو مړی شوکۍ د ځان نه هغه کتاب چاپ کوي بیا خلکو ته ډالۍ کوي دویم چې که دا ډالۍ کتاب ډالۍ کول دا که خلکو ختم کړل شاعرانو په خپله ختم کړل زه به ضرور مجبوره کېږم چې زه به بل کتاب نه بل چې لکه تاسو چې کومه خبره وکړه چې یاره کتاب 3000 خرڅ شو یا 2000 نو واجب کېدای شي دا په سوشل میډیا باندې دغې نو خلک دې ته بیا ما ته څه وویل ګوره سپینې سپینې مه وایه که ژوند کوې اوس هغه نظم چې دی نو هغه په سوشل میډیا هیټ شو دومره زیات هیټ شو چې محاوره ترې جوړه شوه او هغه د کتاب ټایټل دا کېښودېده اوس خلکو وایي چې په دې کې به د منیر ډېر ښه شعرونه وي ښه نظمونه به وي ښه غزلې به وي خلکو واخیستې ده نو چې تا ته ما وختي کومه خبره وکړه چې که زمونږ ښه شاعر چا وتړه د سوشل میډیا سره نو د کتاب به ضرور رسېږي زما اته کتابه شکر الحمدلله چاپ دي د نثر کتاب سرنایي زما ریکارډ په یو میاشت کې هر کتاب ختم شوی نو ته ماته دا ووایه چې یعنې څه کتابونه داسې دي چې ما سره خپله نشته یو کاپي ما سره نشته نو مطلب دا دی چې نه ما ډالۍ کړي دي چاته نه مې چاله پرې ورکړي دي مارکیټ ته مې ورکړي دي او مارکیټ خرڅ کړي دي میاشت کې دننه ختم شوي دي نو مطلب دا دی چې ته ښه لیکې او خواري پې کې نو ضرور به خلک کوي خو نه دغه نه دي چې لکه ته چې هغه ته پکې څه اضافه ښکاري هغه ته پکې څه ترمیم ښکاري هغه ته پکې څه نوی چیز ښکاري څه نوی خیال ښکاري دی ضرور اخلي ډاکټر صاحب دا ووایي چې موږ وګورو خوشحال بابا یا کالم خان بابا دا زموږ کلام تېر شوي غالبا په یو کتاب کې یا په یو کې چې کوم دی نو کالم خان بابا هغې باندې بیا ډېر زیات چې کوم دی غوبنه شو هغې دغه غلط تصویر کشي شوي وو هغې د هغې ډاکو یو دغه کول نو په دغه هکله د دغې خلکو په هکله ستاسو څه خیال دی آیا زموږ پښتون قام د دې دپاره دونه بې حسه شو دومره خاموشه پاتې شو چې دوی اوس د خپلو اتلانو چې کوم دی د دې دپاره راوتي نه شي یا د دې آواز وچتولی نه شي وجه څه دی دغه مضمون چې چا لیکلو هغه انګریزی پروفیسر و زموږ سره بدقسمتۍ دا دی څنګه وختي چې تاسو خبره وکړه خلک د اردو کتاب ګوري د اردو ادب ګوري د انګریزي ادب ګوري چونکې موږ د پښتو ادیبانو هم یو ډېره لویه خلا پرېښې چې موږ د پښتو ادب ترجمه نه کړو اردو ته انګریزي ته اوس هغوی چې دي هغوی زموږ ادب او تاریخ ویلی نه دي نو چې هغه زما کالو خان دی ویلي زما کالو خان به څنګه خبرېږي او نه هغه زحمت کړی دی چې زه وګورم او نه چې هغه مضمون لیکم هغه څه ته ریسرچ کړی دی تحقیق یې کړی دی د هغې د وجې نه دغه خبره راغله بیا خیر هغه سبق ووتې ده احتجاج پرې شو هغه ووتې ده خو وجه څه ده وجه دا ده چې زما د پښتو تاریخ چې دی د هغې د ژباړې ضرورت دی چې هغه موږ اردو ته او انګریزي ته وژباړو او یو هغه قاري چې هغه په پښتو نه پوهېږي چې هغه په اردو کې هغه لټریچر کتلی شي یا هغه که ریسرچ کوي چې په اسانۍ ورته اویلیبل وي بیا بله خبره دا ده چې په پی ډي اف کې اویلیبل وي ډېر نن سبا ای دور دی نو چې ای دور دی نو پکار دا دی چې زما کتاب دلته وي نو که هلته ګوره تاسو وګورئ 500 کتابه یو شاعر یا ادیب چاپ کړي چې هغه ټول د مارکیټ نه ختم شي بیا هېڅ شي دي د هغه حوالې کې کتاب بل دي نو ای کتاب پکار دی موږ د ای طرف ته تلل پکار دی چې موږ په صاحب کې کتابونه په پی ډي اف کې وساتي او بیا هغه خلک یو بل سره شیر کوي نو هغه محفوظ پاتې کېږي او د هغې حوالې به وي نو موږ په خپله زموږ هم پکې غلطیان دي خو دا نه چې زموږ غلطي چې ده هغه ډېره وړه ده خو دغه بل غلطي د ماحول دا غلطي دا خو ډېره لویه غلطي ده د سټیټ غلطي ده د ریاست د مهرني سلوک د ترجیحاتو زموږ په ترجیحاتو کې مهرنۍ ژبې د مورنۍ ژبې یا د خپل تاریخ د محفوظ کولو څه پروګرام اوسه پورې نشته لکه تاسو وګورئ که نه چې په تېر شپږ میاشتې درته زه وایم په تېر شپږ میاشتې کې په افغانستان کې د پښتو د دې ټولو اتلانو سیمینارونه وشو په تېر شپږ میاشتې کې ته ما ته وښایه که نه په پښتونخوا کې په سرکاري سطح باندې کوم یو پروګرام شي د دې اتلانو پروګرام کله شوی دی نو چونکې په سرکاري سرپرستي شته نه
او دا چې کوم لاندې تنظیمونه دي د پښتو ادب تنظیمونه دي د هغې وسایل نشته یو تنظیم سره څونه وسایل دي هغه غریب شاعر تخلیق به هم کوي او بیا به هغه د هغې لپاره به وسایل هم پیدا کوي خو د دې له وجې نه موږ خپل تاریخ محفوظونه ساتو خلکو ته هم ډاکټر صاحب د مینوال تاسو خپله ټلېویزیون شوي د خپلې مینوالو ته بلکې زه وایم چې د کوم نوي پولې دي هغوی د اخري څه پیغام ورکول غواړي زه دا پیغام ورکول غواړم چې موږ 18 کاله انګریزي ووایو 18 کاله اردو ووایو نه مو اردو زده کړه نه مو 18 کاله کې پښتو انګریزي زده کړه زه وایم نیمه ګنټه پښتو له ورکې قسم په خدای چې نیمه ګنټه کې راته ښیم نیمه ګنټه کې ورته پښتو ښیم خو که دوی پښتو زده کړو شروع وکړي صحیح خبره مینوالو دا د پښتو څانګې چیرمین ډاکټر سهیل صاحب چې تاسو ته ډېرې ګټورې خبرې ویلې ډېرې علمي بحث او زه وایم چې څومره راکنې نو موږ د دې نه خبرې راوځي خو بهرحال د وخت کمې دی او د وخت کمي په وجه باندې ما یا د ست اجازه راکړې د بل پروګرامه پورې خدای په امان باندې دا خو تاسو دا وکړئ